السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسئ راځو د خیر سره نن د انټرنیټ پر پیج باندې څنګه شارټ کټ کیز درښیم نن د خیر سره نن به راسو د انټرنیټ په لوري باندې پیج به اوپن کو ګوره تاسو وینئ دا کوم پیجونه چې ما خلاص کړي دي دې ته ټیبز وایي نه ګوره نیو ټیبز مې خلاص کړي دي نیو پیجونه مې خلاص کړي دي نن د خیره سره د انټرنیټ ګوګل شارټ کټ کیز درښیم نو رابسو اول غواړم چې هم ته بیک ولاړ سم ګوره زه اوس پر دا کوم پیج چې ولاړم زه غواړم چې برته هوم پیج ته ولاړ سم په الټ هوم سره ګوره الټ هوم چې څنګه مې پریس کړي ګوره سرچنګ پیج ته ډایرکټ موږ تاسو هغه اوپن شولو او د هغه رقم یې څه غواړم چې کوم پیجونه خلاص دي مثلا دا کوم چې اوس پر پیجونه خلاص دي زه غواړم چې NRGB ته او یا دغه رقم I love PDF ته یا beautiful pictures یا get into PC ته غواړم چې ولاړ سم بیا په کنټرول 1 بټن سره ګوره اول پیج ته ځو موږ تاسو او په کنټرول 2 سره دویم ټیب ته ځو کوم چې موږ تاسو خلاص کړي دي په کنټرول 3 سره ګوره بیا دریم پیج دغه رقم په کنټرول 4 سره یعنی د پیجو ته تلل په کنټرول بټن نیول کوم پیج ته غواړئ چې اوپن کې صرف هغه نمبر دباو کړه یعنی کنټرول 5 کنټرول 6 کنټرول 7 او دغه رقم راځو د خیره سره غواړم چې دا کوم پیج چې ما خلاص کړي دي ګوره دا یو پیج دی ما خلاص کړی دی چې دا کوم لینک دی دا لوړ ګوره دا کوم لینک دی زه راځم سلیکشن اخلم بیا کنټرول کاپي کوم په شارټ کټ کې سره څنګه موږ تاسو کولی شو چې دا سلیکټ کو اسانه طریقه ده په کنټرول ال سره کنټرول ال چې څنګه دباو کې ګوره ډایرکټ هغه لینک سلیکټ شو بیا د کنټرول سی بټن و کافي او کوم ځای چې ته غواړې چې پیسټ کړې هلته پیسټولی شي او دغه رقم راځو د خیره سره کنټرول اچ په لوري باندې غواړم چې پیجونه کوم پیجونه ما خلاص کړي دي هغه غواړم چې زه ځان ته شو کوم چې کوم پیجونه ما خلاص کړي دي کنټرول اچ بټن چې کوم وخت پریس کړه په کنټرول اچ بټن ما ته به ټوټل پیجونه ما ته شو کې چې تا کوم پیجونه خلاص کړي دي په انټرنیټ کې ټوټل دلته ګوره ما ته شو سولو وینې دا پیجونه ما ګوره ټوټل دلته خلاص کړي دي د انټرنیټ په براوزر کې او د برته د تلو دپاره د هوم ته بیا دغه رقم په کنټرول ټي سره هم موږ تاسو سرچینګ باکس ته تللی شو په کنټرول ټي بټن سره یا په الټ هوم یا په کنټرول ټي بټن سره برته سرچینګ پیج ته تللی شو واپس او اوس غواړم چې دا کوم پیج مې نه وي خوښ غواړم چې دا کلوز کړمه د کلوزینګ دپاره طریقه ده په کنټرول ډبلیو سره ګوره زه دا نیو ټیپ چې کوم ما اوس اوپن کړي زه غواړم چې دا کلوز کړمه په کنټرول ډبلیو سره کنټرول ډبلیو چې څنګه پریس کړي ګوره ډایرکټ هغه کلوز شو هسټري غواړم چې کلوز یې کړم په کنټرول ډبلیو سره چې څنګه مې کنټرول ډبلیو پریس کړي ډایرکټ به هغه زموږ ستاسو ټیب کلوز کیږي او دغه رقم راځو پیج لپاره غواړم چې دا پیج زوم کړمه د زوم کول دپاره کنټرول پلس نشان سره موږ تاسو کولی شو چې پیج زوم کو ګوره د پیج زوم دپاره او دغه رقم د برته زوم آوټ دپاره کنټرول ماینس برته زوم آوټ کیږي او نارمل سایز باندې درول دپاره بیا کنټرول صفر پر نارمل سایز باندې درېږي او راځو د خیره سره اوس غواړم چې دا پیج دی ما اوپن کړی دی دا پیج د سکرول ډاون دپاره سپیسینګ بار هم موږ تاسو کولی شو په سپیسینګ سره ګوره سپیس بټن دباول سره یا په پیج اف ډاون ګوره دا پیج اپ ډاون دا د اپ شو او دا د پیج ډاون
په دې سره هم موږ تاسو پیج اپ ډاون کولی شو. او دغه رقم غواړم چې نیکسټ یا پریویس سټیپ ته د تلو دپاره طریقه په کنټرول ټیب بټن سره ګوره، په کنټرول ټیب بټن سره هم موږ تاسو نیکسټ پریویس ټیب ته تللی شو، یا په کنټرول 1 2 3 سره او یا په ټیب بټن سره ګوره هم موږ تاسو کولی شو چې د یوه ټیبه څخه بل ټیب ته تللی شو. او دغه رقم زه غواړم چې کم پیجونه چې ما ډاونلوډ کړي وي، مثلا ما ډاونلوډینګ کړي وي، نو غواړم چې هغه ډاونلوډ ځان ته شو کړم، نو هغه بیا په کنټرول جې سره چې کوم وخت تاسو کنټرول جې دباو کړئ، تاسو ته چې کوم ډاونلوډینګ تا کړي وي هغه ټوله تاسو ته دلته ښکاره کوي. ګوره چې تا دغه ډاونلوډینګ کړی دی نه، د کلوز کولو دپاره کنټرول ډبلیو. او راځم د خیر سره غواړم چې دغه کوم پیج اوپن دی دا فول سکرین باندې وغواړم، څنګه زه کولی شم چې دا پیج پر فول سکرین باندې وګورم. بیا به د F11 بټن پریس کوم، F11 چې څنګه مې پریس کړه ګوره ډایرکټ موږ تاسو سکرین فول سکرین سولو نه، اوس برته د نارمل حالت لپاره وصل دپاره بیا بیرته د F11 بټن به پریس کوم. او دغه رقم زه غواړم چې زما ریکارډ کوم فایلونه چې ما اوپن کړي دي د هغه ریکارډ ماته شو کړي. د هغه ریکارډ د شو کولو دپاره بیا په شیفټ اسکیپ بټن سره چې ګوره زه کوم وخت پریس کړم ګوره ټوټل ریکارډ ماته ښکاره کوي. ټاسک منیجر ګوګل کروم باکس یې ماته اوپن کوي چې تا کوم پیجونه خلاص کړي دي هغه ټوټل دلته ماته شو کوي. ګوره چې تا دا پیجونه ستا سره اوس اوپن دي فلحاله، ګوره دا پیجونه زما سره فلحاله یعنې اوپن دي. نو دا وګران کتونکو د نن د ورځې سبق د ګوګل کروم شارټکټ کیز په باره کې بیان. نو خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلي وي. که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل باندې، چینل د سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او کمنټ لازمي وکړئ.